اجتماع بخفل خپل زینه ورکو ان شاء الله دا بار نه او خراج تحسین پیش کوم چې اولیاء او صلحاء او مشایخ برازی او دغه در روحانی محور مرکز زپاره الله ستاسو د کلی د مسلم آباد انتخاب کړی دی مال رشت راضی پدی خلکو باندې پدی کلی باندې زه پسخېږم چې داسې اجتماع انتخاب الله کړی دغه اجتماع سره جانی مالی تعاون کو او د خپل وس نه زیات کو ٹھیک ده الله دې ګناهونه زموږ معاف